مولانا وشفينا محمد وبارك وصلي وسلم. هذه مجلس کے سید مولانا عبید اللہ شاہ سے هذه خانقاہ کی زمانگا صدیقی سے دارنگ زمانگا دیر محترم مولانا سے اور نور چیزیں بازی پکے نپی جنم یو دیر خان مجلس مناقض کرے دے علماء کرام و تشریف روڑے دے الله تعالی دې دې برکات نه مونږ تاسو نه محروم کړ. زما بهترین وروڼو څنګه چې صدیقی صاحب خبرې ما واورېدلې چې د دواړو خبرو اهمیت شته، د علم باندې د عمل کول چې کومه فقه ده نو فقه د قرآن و د حدیث ته مستنبت شوی څه بل شی نه دی، او د هغې علماو ډېر خواري کړې ده، خاص کر فقه حنفیه کې. زمونږ سلسله تقریبا ټول ده د دیوبند سلسله یا نور مزای علوم دا ټول ده حنفیانو، خودی به د ټولو امامانو عزت و احترام کو. دا نه چې اوس موږ د امام ابو حنیفه صاحب صفت کو د بل بد ووایو، دا غلطه ده، دا موږ نه کو، دا بې ادبي ده او دا ډېر خطرناک شی. زموږ حضرت صاحب د حدیثو د علم اهمیت کې یو دا وجه بیان کړی چې سړی کې انصاف راشي، ځکه زه اوس مثال په تور تش فقه حنفی نه خبر یم، لکه مخکې داسې وخت کې بعضې وخت کې شوي داسې چې صرف د فقه حنفی علما به ډېر ښه علما وو، خو هغوی ته د نورو مذاهبو دلایل نه معلوم، نو ممکنه چې هغوی نه تجاوز شوي وي. داسې خو نه ده، ډېر زموږ ټول بزرګانو د حدیثو سره دا فائدہ وی حضرت صاحب دې وضاحت کړی دی، د حدیثو د درس دا فائدہ وی چې کم از کم دا نور امامانو په حق وګڼي او خپل مذهب له ترجیح ورکړي، کم چې زمونږه استادی طریقه را په درس حدیث کې. الحمدلله دې کې طالب اخواد خواکیږي نه، ځکه دا یو ځان لا مسله ده چې دې زمانه کې د غیر مقلدین پیدا شوي دي، نو دا پخوا موږ اهل حدیث ورته ویلي کېږي، خو ډېر باادبه خلک اوس دې ډېر بې ادبي کوي، او خاص کر امام ابو حنیفه سے پشان کې ډېره بې ادبي کوي، نو دا ډېر خطرناک شی دی چ اسلاف په سو خبرې کوي، دا ډېر خطرناک شي، او د خاتمه د خرابېدو خطرې. نو موږ خپل طالبان او حلقې ته دا ذهن کې کینو چې دا ګور ټول دی لوی خلک، او چرته به د بیو نشي تر دې چې د حضرت صاحب نماز او ردلی په درس کې غالبا چې کتاب کې وي چدا به نه وای چې دا حدیث زما د مذهب مخالف دی، دا به وای چې زما مذهب دې حدیث سره نه جوړیږي، خپل مذهب با سن نه ګڼي، اصل حدیث مبارک دی. خو امام صاحب سو وجنا بل حدیث باندې عمل کړی وی یا په اعتبار دا سند سره اگر لگ زیاد مضبوط امام صاحب تخکاری دا لگ په مقابله کې کم وی دا سنت پا لحاظ سرا، یا دار چې دا قرآنی مفهوم سرا اگر زیاد نزدی وی، نو منگ عمل کو پا غیبان دا با نو آئیو چې دا حدیث مخالف تیزا منگ دا مذہب نه دا ٹک نه دا حضرت صاحب وی. نو دا سه پخپلو درسونو کې الحمدلله زموږ شیوخ ډېر احتیاط کوي، د تقلید اهمیت بیانوي،
او مال حضرت علی رحمت اللہ علیہ یو رسالہ ڈیرہ پا خواہ کتلے ہوئے پلاس رانا دویم چی پیا ہو گورا تکا مخبودہ کان شو حفظیم کم زوری شو و بعد شی بھی علیہ السلام رازی ارانا یو مودودی پڑک اگرانا آغش سوا بیرانک را مودودیان دیر روانی لنگ لکلی امیو توی راک میں خضاوان کماور تیدہ ہو گورا بیرانک را وی بادی کتو خوانو کی عرص ملائی گو مگتا دونا ٹیم کمی نائی کہا دا تانی سے خلاصہ دالی کے لئے دا چھ دے زمانہ کی تقلید واجب تے او دا سمگا اساتیزی توجیم دا چھ تقلید واجب تے کنی سڑے بگڑیر گڑ وٹ چھ او کم سڑے چھ دے تقلید سر لو بے کئی اللہ دے نکی دے بیا منکر حدیث چھ دیر لویا فتنہ کے اغرزی نو دیر احتیاط پکارے منگا اہلی حدیث مخالف نہیں ہو ما خوتے چی صلاف اگر خلق تیر شوی دی چی او مذہب پابندی بے نکولا او زمان پا کتابوں کے باقیدہ دا ہوئی حوالی رازی دا دا مسلک تے دا مسلک تے نو کچرے منگا مخالف و نوم بمناغش دے داودی ظاہری دے مثال پتا اور باندار نور اہل زواہر اور توائی خود دی زمانہ کی دیر بے ادبی شروع شوی دا نخپل کشران پل حلقہ دا درس کی دا دی اہمیت بیانو الپکاری او دا امام سے اغا شان بیانو الپکاری چی دا امام سے سون الوی فقہاتو او سون الوی پریزو او سون الوی عبادت گزارو سالوی سلویخ کالا ویدو چینو دا ما سوطن پا او دست بانده دا سار منس کردی یعنی طورش پا بے عبادت کن زمانگ داست مشرانو اللہ دی سناسا داوی پاگا شکل کی در تک توفیق را کی نو علم دلوی شیر علیمانو سر غیر علیمان نشی برا بلی دی زمان حضرت سے وہ دے طول خبر و اہمیت بیانو لیکن دے جہاد اہمیت پہ بیانو دا افغانستان دے جہاد پورا قائلو او دے پیرے موری دے دیر قائلو زکر خبلن بھی پیرو خود دے طول پہ مغافلہ کی درس لبے دیلے میں ترجیح وان کھولا چھے دا مدارس دیلوی کار کی پا دی زمانہ کی اور دیلوی کار کی زمان چھے سونا بزرگان تیر شوی دی کاغا سیاسی علماء دی سیاست پہ یادا ہوئی دام دیرا ہم دی وی ار سڑے دی سیاست کیا گا باوی خوب بیا پا آئی کے میں ترجیح درس تر دیلس لور کھولا گورے تاسو دخپل سیاسی علماء دی ذکر رکا شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بہترین شیخ ہو سونا داغت شاگردان دیو سونا کتابوں نے لکھلی دیو او دی سرے سیاستم کو خو مدرسہ بین خضا کول درزے بے جلسے کو دشپی بدول اس بجے را ہے مادہ دعوی علوم یو فاضل نا مولانا مدنار سے مرحوم اللہ دیو بخیتا سو خلق دیت پی جنے داغن موری دلیو چھ شیخ علیہ السلام مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ بدا جرسون رائے دشپی طول از بچے بی ٹلے بہوالی شا طالبان وفیو چھ شیخ صاحب رائے کتاب انہیں براوار چھ دول حدیثتہ دیو بند برالت طول از بچے دشپی ہوں خوز دیر ناراض تو چھے او کارو کو بلنا رپایت اسے دے پشاہ سے تمہیں او خبرہ کولا دے دے طالبان تاسے امکن دے عبرت تپارا باہر تیزا منگا دا حضرت سے با مفتی فرید رحمت اللہ علیہ شیخ چبراغ مولانا عبد المالک سے صدیقی ام صدیقی از آمن و بیزان تا صدیقی لیکن اوی تا صدیقی آنے حضرت سے بورتے اوی دا خودا سمت دا عجیبا اصلاح دار چاہ کولا نو
عبدالمالک صدیقی صاحب چې براغه خو ډیر په پس مردان تراغه یا پندې ته براغه نو حضرت سے به سبق نه قضا کو تاسو ټیم کې براغه ملاقات او دونه محبت ور سر چې ماته ذکر کو چې دا حضرت سے د مجلس زوزما نو تاسو پرخه کوم تاسو لکه چې کب د سین نرو ما شو دا پرخه دونه یو زبردست محبت ور سره دیر سره محبت ډیر اهم شی دی ځکه چې محبت تخپل پیر سره کې جائز حد کې کنه خو تاسو کوي علمان نو سړی د فیض ډیر حاصل کم طالب چې د استاد سره نسبتي اوبړه استفاده کوي دا یوازې په مطالعه نه ده او نه په شروع وکاتو لږه دا خو ضروری شی دی مطالعه خود سینې تعلق په استاد سره پیدا کی نو چې سونه د محبتي امر به تاسو فیض دې حاصلي دا را سینې فیض دې دا څنګه حضرت سیف چیو فرمایل چې را باطنی علوم زماده عرش کو چې دا خپل شیوخ سره محبت داغی پا حق کی بیدبی نو کول تسلف و بارک دیر احتیاط پکار دے نو دا دا حدیث و درش سڑے کئی نو دا نور و مذائب و دلائل و مرتفات ہو لگی او دو جی خود دلائل شتا نو بیا بیدبی نو کئی چی دا خواستی ندی دا شافی المسلک تے او دا حملی المسلک تے یہ دا حدیث پا برطراشی مخیر دا راوی دلی جدا خبر چې موږ به ترجیح د امام صاحب مذهب له ورکو په دلایل سره ځکه موږ ته شروع الله دا سره کړی دي چې کوم دلایل لیکلي دي چې بای ځان پوي کو طالبانو ته وایو نو دا ډیر لویه ګټه ده بل څنګه زموږ مولانا صاحب چې تصنیف کوي دا ډیر لوی خدمت ده دا رنګه الله دې زموږ پر ګروه کې دالی کون گیر پیدا کی زمنګ پختانه لیکل نشي ډیر کم کی هندستانیان شو یا کراچي علما شو دا وړه له خدمت کې رښتیا خبره ده خو سره لیکل هم کوي نو ما دا عرض کو چې الله تاسو له اجر عظیم در کې چې موږ له تاسو مقرره کې چې تاسو سره موږ ملاقات وکړو مسلمان ته مسلمان سره ملاقات کې ډېر فیدی دي او شاه صاحب زمنګ دا کې مونږ ته لیواله به بهرحال زه خو عام قسم داسې څه خصوصیت نشو ور دي خبره چې سپیګری شو من خلک په ځکه ډېر خلک بهرحال دیر خکار دی چې سړی د علم سره خپل تشکیر کوي دی او پیر مرشد چې متبع د شریعت وي کما اهل کتاب چې مسلمان شي لوی دل د چند ثواب الله ورکړي دا بزرگان یو مثال بیان نه چې اهل کتاب دی خو اصل خدای ټیکو خو بیا خلکو تحریفات کړی دی ته مسلمانان نشي اگر چې بعض خلک د امر وتی او دا ټول ټیک سي ټول ټیک شر بیا به مسلمان یې څه کې زور سره ټول ټیک نه دی یو اسلام ټیک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تشریف راوړل بس هغه صحیح هدایت راکې قران او حدیث ته او چې دی کې د تورات د انجیل د زبور د صحیفو خبر راځي نو ټیک شو دا زموږ شریعت شو بیا بل هغه تحریفات ډیر کړی دي دا باندې چې ټول ټیک دي یو مذهب اسلام به اختیار ہے خو چې ول کتاب راووی نصرانی یا يهودي دتر د چر ثواب الله ورکه اصل کې د دې د خپل بزب سرا محبتی او دا چاچه مندلی اغسر محبتی
نو دوی چې هغه پرېږدي او رسول الله سلام اخلي او شریعت اخلي نو ده ته تکلیف ډېر وي، نو ځکه ولا اجر الله ډېر ورکوي. څنګه چې یو غلام د خپل خدمت هم دا خپل عبادت هم کوي د مولا نغله دو چل ثواب الله ورکوي. دا څنګه حدیث کې درې سونه راغلي دي. نو دې مثال زموږ شران داسې ورکوي چې خدای مکه سړی دی بدعتي پیر مووی چې دړه کې راځي چې دا غلطه ولا څه څو سپور چا پسې روان دي. نو دې چې هغه پریدي او دنه بیعت کوي ته مشکلات دي، ځکه د پیر سره محبت دي. خو بدعتي هم سړی به سره ډېر محبت دي، دا څه چل دی دې کې ډېر زیات محبت دي. نو ته ډېر مشکلات دي چې دې د متبع شریعت نو بیعت کوي او غبل بیعت کړی دی، نو ته مشکلات دي. نو ما دا عرض کوم چې دا ډېره لویه خبره ده چې تاسو دا دواړه سلسلې چلوي، اوما قادریه شوا نه قصبندیا شوا او دې خواجه نو تاسو د علم خدمت کوي. شاه صاحب ته غوزه کله وای مته ډېر کمزورې نشي ځکه سو زینو کې درسونه کوي او خانقاه را بیا له جوړه کړو ته څه وای نه زور تم ډېر بیمار نشي ځکه چې دې لکه زما سینری هم دی او هغه خبره د سره غیلاهي قوت زیات دی. نه یو خو ډېر لوی سړی دی الحمدلله د سره چې ستاسو زموږ راغتي نو ته ډېره خوشحالي ملاویږي او د موږ سره محبت دی. نو دا محبت دی د دو زموږ په منځ کې الله تعالی د خپل رضا ذریعه وګرځي. د خپل رضا محبت چې چا سره کې نو د دې فرض به د قیامت د عشر سوء اعلان دی. حدیث کې راغلی چې پدې یوځای کېږي او پدې جدا کېږي. نو دا د الله رضا لپاره لکه یو پیر شو مورید سره محبت کوي، یو استاد شو شاګرد سره محبت کوي. د الله رضا لپاره چې دا طالب د ګورو دین پسې راوته دي او دا زما استاد دې دی خوړې قابل له ما ته درس راکړي، دا پیر دې ما زما اصلاح کوي، نو دا د الله رضا لپاره محبت دی. مجازی محبتون دے اللہ تعالی منگو تاسو بچو ساتی چی دے نور و مقاصد دا پارا محبتی دا الہی محبت نی گورے للہ محبت دے توی ما چیتا وضاحتو پا. نو دا ټول لار ډیر خدی دا تصوف لارا دا تصوف حاصل دا احسان پا تعریف کی علماء کڑے دے چې ته داسې عبادت کې لکه چې الله ویني، یا داسې عبادت کې چې الله ما ویني. د دې مقصد سره د دې مقصد اخلاص چې ستاسو د وخت کې حضور تام نصیب شي. حضور تام دا چې ته الله طرف ترې توجه وي، د دې ته اخلاص شو. د تصوف خلاصه اخلاص ده، شریعت باندې ما خود زه تصوف که شریعت نو ته د بیا تصوف نه ده. خود دې سره دې هغه نتیجه شه دا د اخلاص ته کوم تاسو کې اخلاص راغې. صحابه کرام زم کو بغیر د مجاهدونه اخلاص د حضور د صحبت برکت او باز خلک با محنت کئی لکه پیرنا بیعتو کی آغا ورطا چکم تعلیم کئی آغا سر صحبت کئی آغا تعلیم بانی روانی رو دکی بے اخلاص راش تو اسو گو رے زمان دا دیوبند علماء ویدادا چاپا پڑو سمول کی گی گو رے پڑو سمول صحبت مراد دے لوی بے خلق ویدادا منگ تا پا دے ملو لے اخبر لوی نبا یا نئی خلک موږ ته چې خاين او یره دا په صحبت دا شي اسی نیو صحبت ته چې د بزرګانو سره موږ لک وخور کو دیلا
ګوره ټوله ورځ موږ چې کوم دنیا پسې منډې وو کنه، لکه دکانداری کوو، تجارت کوو، زمینداری کوو. یو ټیم داسې یو پیر یو عالم سره ماښام ماسوتن لږ غوندې ملاقات پنځه منټه شپږ منټه دا ترجمه او درس علاوه خبره کوه، خو به خود کوم سره دنیا نه به علم حاصلو، دا به ډېر ضروري دي. خو لکه بعضې کسان هغه ته د علم وخت نه وي، نو کم از کم دا مهرباني دي وکړي چې یو عالم دې په خپل جومات کې یا خپل ګوان کې وګوري او هغه سره دې لږ صحبت او ملګرتیا اختیار کړي. نو یو د دې علاج او د اخلاص حاصلو لپاره صحبت دی، دویم محنت دی، مشقت. لکه پیر ورته سوخی په هغې دی لګیاي وظیفې کوي، او دریم قدرتي کار یې داسې میلو شي الله یې موږ لاسې بېسره کړي. دا درې طریقې دوی ښودلې دي. نو بهرحال د احسان معنی دریم هغه ده چې د یو عمل په شرایطو باندې کوم چې قرآن او حدیث بیان کړي په هغې راتګو کې نو دې کار کې حسن پیدا شي، بلکې بنیاد یې راشي، او چې اخلاص یې پکې اوم پکې حسن راشي، خشتوالی راشي. احسان ته احسان ذکر وي. الله تعالی دې زمنګ استاد اخلاص نصیب وکړي. دې وخت کې سیاست پکار دی، علما له خو ډېر ضروري دی، عوام علم پکار دي چې دونه سیاست کوي چې دا عالمانو خبره ومني، دا عالمانو خبره ومني. او بعض خلک نه پوهی چې د چاره سیاست خبره اوري، دا خو سیاسي مولا دی. لکه سیاست خو پیغمبرانو کړی د خدای بنده. کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء، د دې څه مطلب؟ او بیا حضور علیه السلام سیاست کړی دی او د دې ترغیب ور کړی دی. زه وضاحت نشم کولی. خلافت نه بغیر نیم دین به پاتې، لکه حدود او تعزیرات به ټول پاتې، مجرمان به داسې ګرځي. دا خو په سیاست پته خلافت حاصل ہے، او چې پوره نشي حاصل نو څه کسان خو اسمبلی ته ولېږي. د خدای بنده چې دې مسلمانان را پښتانه علما لېږلي او مفتي محمود رحم په شکل کې نو څونه لوی کار یې وکړ. تاسو پته لګي تا عالمانو خبر دی، عوامو کې بعضې نه دي خبر. د ختم نبوت مسله لس زره کسان بشیدان شوي دي او مسله حل نه شوه، او چې دې عوام الله دې ولا بدلی ورکی مفتی محمود رحمت اللہ علیہ، او دارنگا هزاری بابا رحمت اللہ علیہ، زمنگ شیخ شیخ الحدیث مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ، سو کسانی ولے کر بده مفتی محمود سے ہم شرے کے سچلو شو پیپل یعنی پدی مجبور کرل چی ختم نبوت دپارا با ترمیم پائین کی کستا آئین دا سنو اغیا دې د جوړ کل چې ترمیم یو کچ مرزایان غیر مسلم د اقلیت ته دا خوندې به کار او شهرونو تاسو په دې نه پیږي. او چې د زمنګ زې په ځای کام پرسولې د ختم نبوت خو زمال یو خفقان راشي وړیرو کې پر د مفتی محمود رحمت الله نور نالي دا پټای خدای خو چې دا لا کم پیر خرا چې مفتی محمود رحمت الله د کم کمال ګټل دي او د حضور علی السلام د لوی شان په اسمبلی کې ثابت کو ټول دنیا ته دا خودله ته دا غنوم نه لې به وقفه وسن 74 کې جدا فیصله وشول دا په سیاسي بنیاد وشو دا تاسو څنګه مکړو ما خو ته چې با خلکو جلوس وکړو ختم نبوت زنده‌باد مرزایان کافی جو ڈز ایپے اوکر لس زر کسانی شیدار تو نو آخو لیا قربانی مگا نو آئیو کی دیش دا آوینو برکتی خو مسئلہ پا سیاست حال سو دا خدای بندگانو جو ام دا چی پا دی آئین کے چی مفتی محمود رحمت اللہ علیہ و زمان شیخ الحدیث مولانا عبدالحق سبر نمون عالم نورم یو سو کسانو
دوی اسلامی دفعات وردن نکرل دوی یل تا دادی نی والی راسه دا دا نور ممبران پشانتی نی چه تنخواگانو لزی او ازی بیزو تا ڈولکی چوی آگا شی بس اسلامی دفعات وردن نکرل ستا آئین چه اسلامی دا رسول ما برکت تی لکه سیاست نکن دا دفعات پسنگ ورنواتی دل اس پی پلی رامازی بی مزی کئی و دا د دې اسلامي آئین خلاف ته دا د اسلامي آئین خلاف هغه ورته چې دا بل پېښ کو سوي وته ترانس جنډر د دې خلاف بل پېښ کو هم دا والے ورکی کنه چې اسلام د منګ آئین کې دا دادی دا اسلامي خبر دا راغی مخالف ته دا ډېر خبرې د خود تاسو دونه وایم چې سیاست کوي خدای مو بخا یریګه چانه ما او دلته چې تاسو سو کینډیډیټ 50 صد کې زمنګ هو عمل خان دی غلبه کې خیر او ټور کو او دلته غلام احمد بلول لور کې سړی سپینګری دی بادر سړی دی ناموسه له سرت کې یو کروڑ روپیا منل دا دې بادری سړی و ول بادری کوي هر وخت مغواړه کوي هر وخت جمعیت ته کار کول نه غواړه ان شاء الله ولعزیز ستاسو دا مجلس ته الله مبارک وګرځي سیاست بم کو که خیری تصوف بم کو خدا رچ علم لبا ترجیح ورک علم دعا کې چې الله از موږ استاد خاتم پینا یا الله دا ټول لوی علما بزرگان راغلي دي خدایا موډور کمزور یو خدا زموږ دا عبد الله شاه عبد الله شاه بچا دا سعی او جدوجات په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي الله دې صحت نصیب وګرځي او خدای دې چې کم مریدان دي شاګردان دي مرګري دي الله دې حفاظت وکړي الله دې ټول مسلمانانو حفاظت او خدای دې ملک اسلامي نظام راوړي او خدای زموږ چې کم کسانو سره اتحاد شي الله دې کامیاب کړي او صلی الله تعالی